الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأوض بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تعالى في كلامه المجيد والفرقانه الحميد يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم خير يوم طلعت عليه الشمس يوم الجمعة وفيه خلق آدم وفيه أدخل الجنة وفيه أخرج منها ولا تقوم الساعة إلا يوم الجمعة زمان إذا مشران ورونو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إذا تمنوا تير الجمعة من دو فكر أخيرات ببارك وزاهد كرو ننبا إن شاء الله تعالى دو جميد ببارك وزاهد وكو منذ الله رب قرآن القرآن تلك الرسول فضلنا بعضهم على بعض دغ پیغمبران چې موږ د ټول پیغمبرانو له یو پربل باندې موږ فضیلت او لړتیا ورکړې ده بل آیات کې الله رب العزت فرمایي چې عالم او جاهل برابر ندي متقی او ګناګار برابر ندي کافر او مسلمان برابر ندي څنګه چې الله رب العزت مذهب اسلام نو نور مذهبونو باندې فضیلت او غرواله ورکړې ده غشان الله رب العزت د اسلام بعض شهانو له کوم فضیلت او غرواله ورکړې ده عرس الله ربلی عزت په دې ټول کائنات باندې فضیلت او غرواله ورکړي دي جنت الله ربلی عزت په دې ټول شیانو باندې فضیلت او غرواله ورکړي دي د حرامې نظمکر الله ربلی عزت په نور زمکو باندې فضیلت او غرواله ورکړي دي د خانقاه بي زمکا د ټول زمکو نه افضله او غور زمکه ده مېش د رمضان د الله ربلی عزت فضیلت او غرواله ورکړي دي په نور مېش ته باندې پښپوک الله ربه عزت ليله القدر شپې له فضیلت ورکړې ده په نور شپو باندې دغه شان الله ربه عزت ورزه کې د جمعې ورځ له خاص فضیلت ورکړې ده په نور ورځو باندې د جاهلیت په زمانه کې بادي ورځ یوم عروبه ویل کېدله د عروبه ورځ به ویل کېدله بيد رسول الله صلی الله علیه وسلم په وخت کې د ورځ یوم الجمعة د جمعې ورځ ویل شو لا دا ورځ ورز اخترون د ورځو نه هم افضل او غوره ورځ ده رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمي أفضل من أيامكم من يوم الجمعة أفضل من أيامكم أفضل من أيامكم يوم الجمعة ساسو بطول رزك أفضل أو غرو لا أغر جميع رزدا وهي أفضل من عيد الأضحى والفطر شداو رزدا دو لوي أختر ودو كشني هم أفضل أو غرو رزدا دی ورځیتا یومل حج الفقراء هم لکیږي د فقیرانو هلك د حج د حج ورځ شته من خلک په د حج د پاره هغه لوی اجتماع عظیم اجتماع د لار شي چې په دنیا ټول مسلمانان را جمع کیږي لیکن د کوم خلکو شالت تر ټول وس نه کیږي الله رب العزت په دی ورځ باندې دغه خلکو لا د قبول شوی حج ادا کولو اجر او ثواب ورکي لیکن په دی شر باندې الله رب العزت د قبول شوی حج ادا کولو اجر او ثواب ورکي چې هغه د دی ورځی د آداب او د احمال له hazardous ساتي دا جميع ورځ الله رب العزت اول يهود ته پیش کړی چې تاسو په دې ورځ باندې ځما عبادت کوئ او د دې ورځه تعظیم کوئ زبر ته بخنه کوئ يهود ته الله نه مخکیواله وکوه زاند لپاره دی یوم یوم السبت د شنبې ورځ انتخاب کړل او دغه ورځ زاند لپاره خوخه کړل به الله رب العزت دا ورځ عیسایانو ته پیش کړی چې تاسو د جمی په ورځ باندې ځما عبادت کوئ او د دې ورځه تعظیم کوي نو هغې کوم د اعلان مخکواله وکوه یوم الاحد یعشمبي ورځه زان دپاره انتخاب کړل چې د یو شمبي پورس باندې موږستا د یو شمبي پورس باندې موږستا عبادت کوو به الله رب العالمین د ورځ رسول الله صلی الله علیه وسلم لورګ او توفی فرمیږي دا ورځ تاسو دپاره افزر او غره ورځ ده او دا ورځ په دې امت باندې فرض کړل رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای چې الله رب العزت يهود نصارا دا دا او, او يهود نصارا زمنګ تابع کړل زکه چې د هغوی پورې زبانه الله زمنګ ورځ مقدمه کړل او هغه داجي د جمیو ورځ د شنبي ورځ او د یوک شنبي نه مخکې راځي نو يهود او نصارا الله زمنګ تابع کړل يهود له الله رب العزت کتاب ورکوو لکه د قیامت ورځ برټور نه اول فیصله د امت په برکه با کیږي دا امت دتونن اخرنه امت دلیکن جنت دمرتونن دا, دا امت زي به نور امتونن زي المغزي قبل الخلائق دك امت پرز رضل أو اولني فيصلت دي امت مباركي كيجي دي دو دورز ببارك رسول الله صلى الله عليه وسلم فرماي چې د قیامت پرز ب الله رب عزت د را ا هر و رزبه الله رب العزت خپل شکل او صورت ورکړي دا ټول ورزبه الله تراشی د جمی ورزبه همرا پاتې الله رب العزت بولې وخا شکل او صورت ورکړي رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمای چې دا جمی ورزبه د شي راشي زهره منيره چې رانه بکیو زليګي او داخله بورته حیراني واغلګا يخفون بها او اغل دي جمی بکی ګرچا پیر ولاري اغل دي جمی هاغه څوک دي څوک جمی ورزبه باندې کوي او د دې ورزبه د اعمال او د آداب له ساتي تزیو لهوم یوم القيامه درو جمیو ورځ به خلکو لا دی خپل اغل رنا ورکی رخ نهیب ول ورکی ټول خلک په تاریکی کې ولاري او اهل جنه به پروخنه کې ولاري به رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمل مثل العروس توګه اله خضرها دا د جمیو ورځ به تس روانوي لکه د ناوی په شان لکه د عروس په شان به روانوي او د اغل به ورسروي او د خلکو د مخونو به د چ سپینوي کثل جبیاذ لکه د واورې په شان منوي د مخونه سپین وی او روغانه بوي او د دې بدنونه نه به دمشکو خوشبو راځي نو دا جمعه به روانه او د اغل بور پسیوي تر دې چې د جمعه به جنت ته داخله شو د دا اغل بور سر هم جنت ته داخل شي نو داخلك په پښتونوي کې چې دا کوم خلک دي چې د مخون نور خيجي نو هغه ته بوي لشي دا هغه خلک دي چې په دنیا کې به دي خلکو د جمعه د ورځ د آداب او د اعمال له حساته د جمعه ورځ به تلاوت کوو ذکر اذکار به کوو په رسول الله صلی الله علیه و سلم په درود لوسته دا هغه خلک دی یو بل حدیث رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمای او د قیامت په ورځ کله د مؤمنان جنت ته لاړ شي نو الله رب العزت به دغه مؤمنانو ته د ملاقات د پر رضې دغه جنتونو سره به الله رب العزت ملاقات کوي چې د عام مؤمنانو سره به الله رب العزت په هفته کې دوه دفعه ملاقات کوي او د عام مؤمنانو سره به الله رب العزت په هفته کې وو ورځ ملاقات کوي چ هغه بده جميع ورځي او په دغه ورځ به د مؤمنان ډیر خوشاله شيننن رب العالمین <سؤال> <سؤال> زمون ملاقات لري موږ به د رب العالمین دیدار وکړو کله چې الله رضى داره شي او دغه مؤمنان خپل مغترو غواړي نو هغه کسان چې د جمیه په ورځ به مسجد ته د وخت د ل او په اول صف کې به کېنا سېدل هغه به د الله رضي دار په وخت کې په اول قطار کې نا سوی او هغه کسان چې نو وخت د جمیه موزله راتل هغه به د الله نه لري ناستي د دې کې یاس په دنیا کې کېږي لکه دنیا د یو کس یو مجلس یو محفل ته لړ شي هغه د محفل ولا هغه کس راشي او دا کس د لاس نه ونیسی او په یو خاص ځی کې کړي او د عزت ورکی نو دا کس به دې سره ډیر خوشاله شي زمای ډیر احترام او زمای ډیر عزت وکړي نو دا به شان الله رب عزت په دې جنت کې هغه کسان چې د جمیو رضلا د وخت راتل او په اول صف کې کی کېنا سي دل هغه به الله رب عزت راولي خپل خپل زخا... مغتبي یعنی صدیق نه او مراقبت ور سره کوي القمر رحمة الله عليه فرماي ويخرجت مع عبد الله بن مسعود وزاد عبد بن مسعود رضي الله عنه هو, هو دجمي مزد مسجد تلاو كل شيء مسجد دورة سيدلو ثلاثة قد سبقوه ودري كسان أنت موجود هو دري كسان مخكرا غلي بمسجد كي موجودو نو هو عبد الله بن مسعود رضي الله عنه هو اللي أربعة رابع وما رابع ببعيد ده تلورم هم دمرا لرينا ده وزاد سيد عبد الله بن مسعود سيجاه ده هم دمرا لرينا دتشنه دا څلورم لري نه دی وي په دې فکر کې یو ما چې عبد الله بن مسعود راته ویل چې سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم ما رسول الله صلى الله عليه وسلم نه اوریدل دي ان الناس يجلسون يوم القيامه على قدر رواه چې قیامت پر ورځ به داخلك الله ته دومره نږدې ناس وي لکه څنګه چې داخلك د جمعې پر ورځ ایمان ته نږدې کینی نو ما ځکه ویل چې څلورم يم او دا ما مخکې درې کسان نه غلید نو زه دا څلورم هم د قیامت پر ورځ د الله دو نه دومره لري نه دی بل بده روزبان د شیطانان به قانون لړشي یبثونه قربیس بیرغونه وسروي او خلق توسوسيه چي خلق د جمي د منزنه غافل کي د جمي د ذکر او عبادت نه غافل کي فابسيانت كي مشغوله کوي رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمای چې من غسل يوم الجمعه چا جمي پر با روزبان غسل وک او ثم آت الجمعه او جميع مزل عليه فصلى قدر له دمر منزي وكو تمر تشري كيو ثم انصت او بي خاموش كينا حتى يفرغ الامام من خطبته ترديج امام دو فارغ شو ثم صلى معك بيد دغ امام سري يوزي منزو كرو غفر له ما بين جمعه وجمعه الأخرى دي وی جمعه نواخره تر بولی الله پوری با رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمى واذا كان الجمعه شيء رجوم ورشي وقفل الملائكه على باب مسجد واذا ملائكه في مسجد بدي دروازه ودريجي يكتبون الاول فالاول او هازريو سريع واذا غشانو من لكي سوچ اول دي مسجد راشي فأول وحكي مثل المهجر سوچ في اول وقت دي مسجد راشي مثل يكني بدلا داغي مثال دسي دا الله فلا ركي كي يو اوخيو الله قربان خيرات په دوی مخه چې څوک راشي هغه د سیده کله بکر لك یو واچ د الله په لاره کې خیرات کړي او څوک چې په دریم مخه راشي هغه د سیده ثم کفش لك یو پس چې د الله په لاره کې خیرات کړي او څوک چې په څلورم مخه راشي هغه د سیده ثم دجاجت لك یو چرګ او مرغ چې د الله په لاره کې خیرات کړي او ثم بيضه څوک چې په پنځم مخه راشي هغه د سیده لك یو هغه یو توخم چې د الله په لاره کې خیرات کړي بي رسول الله صلى الله عليه وسلم وفرمائل إذا خرج الإمام كل إمام من برطة راشي نتوص صفوفهم دا ملايك دا كتابونا بنكي دا خبل لكل بنكي ويستمعون الذكرى أو راشو إمام خدبي تكيني رسول الله صلى الله عليه وسلم يورز ولا لو خدبي وركولا يوقع في رعلا چه شكل دا قافل رعو رزيدنا ندفو وهل شو دا قافلی رات او سوداگان بیراوڑی لی کله چې به دا قافلې راورسېدل <سؤال> نو دوی به ولکه اوهل کېده د دې لپاره چې داخله خبر شي نو رسول الله صلی الله علیه وسلم خطبه ورکوله چې دفو او شو د مسجد د ډیر خلک د سوداګر خوستو لپاره وته چې د سوداګر نه نخلاص نشي نو رسول الله صلی الله علیه وسلم دغه خلک مینه نګرلتي او ته ونویل زکه چې په دې وختونه کې به رسول الله صلی الله علیه وسلم الله ته متوجه کېدو چې الله رب العالمین د خلکو بارک سفرมาย وي چې کله د جمهور منځو شو د جمهور منځو نه پس الله رب لسورتي جمان ازل کله سورتي جما الله رول گلا او په دغه الله روز د خلکو له آداب ورکو او د ویل چې دمس منك وی او الله رب لس طول المؤمنان طول مسلمانانو ته فرمای چې یا ايها الذين امنوا یا کسانو چې تاسو ایمان نه وړي دې اے مسلمانانو اذن ودي لسونات من يوم الجمعه کله جري جومی د مونده اذان وشي فسعوا الى ذكر الله طول کله بريد اذا الله ذكر طرف تراشي راشي الله یادولو طرف تراشي راشي وزر البغ اخستل او خرتهول بریدی بيع او شراب بريدي دغه شان تاسو د الله د ذکر نه غافله کوي ولما وي کله چې جمعې اذان وشه د هغینه پس هر اغه شې چې ته د الله د ذکر نه غافله کوي هغه راواده ځانکم خیرلکم پته کېساس د پار ډیر خیر دي ان كنتم تعلمون کشر تاسو په هیګي د جمعې په مونږ کې تاسو رو دنیا او اخرت فایده دا په خستلو اخر څول کې دومره فایده نشته ده فائذا قضيت الصلاه وكلت جميع من ذوشي دجیم من ز اداشی فنتجرو فی الارض ان تاسب بزمکه کی خورشی و بتو من فضل الله, الله او الا رضا ولته خپل کارونه وکي وت قر الله کثیره او الله ډیر یادوی په دې ورځ باندې الله ډیر یادول په کار دي تلاوت کول ذکر کول رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې درولستل دا ډیر کول په کار دي لعلکم تفلهون دې د پاره چې تاسو کامیاب شئ تاسو انجام خشی بيع رَبُّ ولزت فرماي واذا أو تجارة أو لغو ينفض اليك اي أبي خمبرة كل شي ده خلك تجارة توني يا عبسات الساتويني وتركوك قائمة تخطب او أو داخلك تا بريدي أو الدنيا كمشغولة شي أو أباسيات مشغولة شي, شي. ندير خلك كل ما عند الله خير من اللُّغْوِ من التجارة الله سر جسدي أخر دَغ أو دَغ دنيانا دير أفضل أو دير غوردي والله خير الرازقين الله بهتر رزق وركول والادين

د دې امام دی واسو بیان ته غو کې غوستو ولم يلغو او ابسياتي ونکل الفزوليات ونکل الابسيان د دې تل کې چې په ښاوه په دې مسجدونو کې د ریګ د شګي کاني تګي دا به کې پرته ونه خلک باغیر سره مشغول شو خلک باغیر سره مشغول کېدل وخو هغه نشته نوځ د تلیفونونه دي تاسو بلی دی چې امام کله خطبه کوي واسو بیان کوي نو ډیر خلک د تلیفونونو سره مشغول وي ټول توجه به د تلیفون سره وي نو رسول الله سلام فرمایي چې څوک دغه فضیلات ونکي دغه ابسیات ونکي کان لکل خطوه منه الله روزد بدل په هر قدم باندې دی یو کال اجر او ثواب ورکي او یو کال دسی اجر اجر و صيامها و قيامها یو کال دسي چې د شپې به تہجد کړي وي او د ورځې به روجي نیولې وي د دې یو کال اجر او ثواب به ولا الله ورکی بيد هر انسان په لو قدمونو ته وګوري شته مر قدمونه بیا خصتي په یو قدم باندې یو کال او په دوه قدم باندې دو کال دغه حدیث چې انسان وګوري انسان د الله دې رحمت حیران شي چې رب العالمین څومره مهربانه زاد دی په دومره لږ عمل باندې الله رب عزوج دومره لوی اجر ورکوي دا الله رب عزوج دغه بندگانو سره ډیر زیات محبت دی چې دا بندگان جنت ته لاړ شي رسول الله صلی الله علیه وسلم نا اصحاب کرام ته وښو چې یا رسول الله منترجمي د ورجب برکت سو وایا رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وفرمایل چې د جمی پرسته تاسو فرما پر باندې درود ډیر زیات دلی ځکه چې تاسو درود ماتا زمادو وفات نن پس غومره راسیږي اسا فکر رام عرض کوم چې یا رسول الله دو وفات نه ته چې کله وفاجي بيغه پستا جسم خوړی شوی نغینه پس بتا ته څنګه زمونږ درود درور سیږي رسول الله صلی الله علیه وسلم تو فرمایل چې الله په زمکه باندې د انبیو و جسمه حرام کړی دی انبیا زمکه د انبیو و جسمه نه خوړکې تاسو دې د وینه درود په ما باندې لوري تاسو درود ماته راسیږي بل بده رز کی یو وخت چې الله به د بنده دعا قبولې په دې رز کی یو سات دې چې الله به د بنده دعا قبولې علما وی چې هغه وختو کله چې جمعې اذان وشه په دغه وخت کې بعض علما وایي چې دغه وخت کله چې امام د دویم ختبه لپاره لیک ساتکینی دغه وخت کې او بعض علما وایي چې دا وخت ما زیګر دم نه پسته په دغه وخت کې سوق دوه او ان الله بندته واجب لای بلبدي ورز ما نه غسل کول دا ډیر ضروری دی د بعض علما په نسبت دی په دې ورز غسل کول سنت مستحب دی او د بعض علما په نسبت واجب دی رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم په وخت د اصحابو قال ته بده ابو دیر خلته په خابه د عربو کو د ابو دیر زیادت خلته نو د اصحابو بلګلګي او په جمعکوري د جمعې د ورځ د لپاره او به د جمعې په ورځ به پر غسل وکړو نو وسو امکانات د زیادت د نو د جمعې په ورځ باندې غسل کول ضروری دی په دې ورځ باندې تیل لگول خوشبو استعمالول خوشبو استعمالول او یلبس احسن لباس کی او خې جامع غور او پاک جامع پاک لباس استعمالول ناخونه خستل برتون کماول او غیر ضروري یوغتل ریکول او سوره کافل استل سوره کاف په پنځله سم صفاره کې ده د جمیدو مون نه مخکې لوستل کیږي چې ډیر زیات فضیلت او ډیر زیات اجر لري الله دې و دې خبره معلوم ده عمل کولو توفيق راکې او تاسو هم د عمل کولو توفيق درکئ